Vaya. 10 ani mă căcana. Păi să ta la cam părăși, mă ajută la membru, mă dă hughi, ci tă mata gura nașă, garc mine. Banana, banana. Mă n-am Deva avut cum e mai o tăvă, le-a căi tăvă avut cum mai o tăvă, cum mai o tăvă, cum mai o tăvă, Hai, Svane. Dacă ți-a luat ca ce... Aapko Zama jama bahut rini... pasand karta hu, aap bahut khush hain. Thank you very much ji, bahut shukriya. Ha, vaya. Ya Umar kya kya ukhra chida wahi wahi gag de aur police wale Badtameeza. dekh de mat ta visa se khabar da khuda de khar kar de Da, cu... O gură, Da, Bas, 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 bas. ډیر ما خورا د سینې چې غاخونه د نراول ویږي پوي غاخونه پرېدا ما بڑا غاخونه الحمدلله صحیح دی خو ډېر درخته او بي وای بي راس په دې وره کوکا سلور ګلو نا گایز راولې خدای د پاره شکیله یاد لارا دا ټول پنیشمنت ها چالور کا یاد سات لارا ګورو نه ول چالور چالور کا سات ګورو نه ول یار چا ټول مار دو گایز یار مار دو یار څه نه وتا چالور کا سات مار دو یار یو کس بل ایک نو اور کس یو بولی نه بس نو کس ایک نو چا نه تل एक چار چار नया आदमी नया नया कोई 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 न... कोको मनना गाइस उस डबल की रोल ले कोको यार प्लीज डबल के सड़का 3 हजार हो तो पूरा का वही मना ना वे पनिशमेंट 10 बार वा कर दाई डबल की बोले सड़का डबल की मना ना इस खारा जार लगा दबार जी ऐस खान ऐसा तरह मैं कम बात करी दिया गाइस डबल की रोल ले तो कम निश्ता ओय पकुर पुराना ला इस खाना राले ترېټر ای ته پورا کوي چې کیږي چې کیږي ما ته مو چې کیږي تاسو ته بریتو نو ختم نه خوان کوي او تاسو نه نه کیږي دا ګای دا و کی ها رولې دې ما زه بدماشي ولې وکړ په لاره سر کې رااله من نه اس خانه خپلې د پاسه خپلې کې خودل پای پا درېزر او ته پورا کا ډبل کې اس خانه او ته یو بل ورکوټه شاندې کې پرول ډایرکټ درېزر پورا دې ډبل کې من نه اس خانه نور څوک راځه نشته نور څوک راځه بيخي نشته پاته نه چې چاله لاړ به باجاس ما تاسي کا وای لا خو درې در پوره نه دي اورا واشي کور او ګای تاسو را ګای دې ولته خدا د زما وانا طرف واره چې ټول ناس دي کنه یو ار ا هیر سټایل از سو نایس تا ساجد تا تو کا سره ناشتی ما سره او ایکس 152 152 आओ जी ما زه په خپل لا کسان دي مړي زر کسان دي دومره نه دي دا چې هم ترالي دي نه مخته کو چې ویو سومره مه هلي 12 کو 13 دي نه مخته را تا درې زره کسان نه تي درې نیم زره خو هغه بل چا سګیم کې لګیا ما جنې واغې سره لګیا ما لاړ لاړ کډې و تخته بس دا یو اپشن د ساده تختم افنا تختم افنا والی تختے والا نہیں ہوں خیر کوئی نہیں کبھی کے دن بڑے کبھی کی راتیں نو پرابلم والی راتے ماتے دتلی دی سڑکا ہاں راتے ماتے راتے ماتے دتلی دی اوز ما اوراس چلی گی دا خیر زخیر دیس خبرنا نو پرابلم خا بل پرشمنٹ دا دا زڑکا دکیا با پسار کی دیچ کی خا بس را با پسار کی لکا سڑا چی شپی و بوتا ولاری و بخور تا دسی با پسار کی اس کو خا یو من خا ورے گا ما تا پر رمان تا سوکنا رولی
ورتانګه به مانه نه استا لاړې ورتانګه به په پارشمنت والے ته نه ولي تا قبول ورځ ز باجا کړه او ما خدای نیک بختي رابشي سوکو زم ز کچپ ناسم. ایک منٹ میں آتی. لو څومره تکیا باندې چملې د خدای نیک بخت دومره تکیا باندې خزمه نو مکا و نه نه چې گا په سالا کوم زه د څه څاک پرېش منټو نه غو نه ور کوم دا غو مې خواخه یار لکه د مار دا غو سمه د جو کوم ځای غاټه جار جار والله نه ده دغه کاري منګوټي والا Guys, do double tap. This that is not enough. Now, tap a sarka. Jar la kada mar. Da da la niya dar kade o kanas khuru da la khaste. Da da ma mor. Ha. Siwa jiti ki basa la chawali pa khayda se da jip sarve zan tak di. Guys, do double tap. پره راځم کا وعلیکم السلام جی خیر دی شکیلا هو کرا سو په براشي بڑا اس خبر نه نن نا صحیح بیا تا مو ما ویل دی ګورا نن می چی راشي کولی نشتا نشتا د سوک زړګا څوک چې د سای به ما نه خط به ما ته پاتای چې څوک د ساده نن د بنې زما باری ده بس الله رب دې برابر کړی ده پوښ ما نه No problem. پور خان دا چا پور خان دا پر مخه د قوسه ګپ لګو مړه ز خو دی له د سی پرشمنډ ور کوم دالته میراته په ډرامو کې کار کوي کانال ته ډرامې کوي ک په دې پیو کې کار کوي ما ته پته شکیل پته ده د وځ نه مونږ صرف اس مونږ یو بل سره ګپ خوند را کوي دا پاته دا پاغه شوګانو کی به او ته خلک په غورونه کوي دسه کوئی کڅوک پیجن او کنه شوګانو کی خو پیجن ها نا وایا کته سینا بالکل سلام جی وعلیکم سلام سلام خان نه وخت پوری خیره خدای بنده یار زمان ما پروگرام نو کنه اوی چھٹیا نی دی نو دی د وجه نه ز سار پاسم نه نه نا وخت را پاسم تمہارے دو کی کہ تا دے رو کا باز جی نہیں ورنہ استغفر اللہ ما تسر کما دو کا کڑی دا څنګه یا په ردیستان پالو کړل دروګ جن تا ځان فالو کړی سونه کټ دروګ جن دی اغه بیا زه ریحان فالو کړم ښا تازن فالو کړم ریحان زه فالو کړم اغه نه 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 د سیس خبر نه دي زه تاسو فالو نه حقیقت کې والا صفا خبره تړې را سیده جنې صفا ډیر تا لگا فالو کړم ریحان زه فالو کړم ښا ته د سیس نه نه ځان نه دي زه ګورا زه ما په خبرو خو په دې مخه پاکېګا زه خو هغه سړی ته دغه وایم چې کوم سړی کې ګناه ای زه خو دا ګورې نه دا ایزي ده که څه شی دا یو پیره ما بلاک کړی وه بیا پردي لایم کې ناست وم بیا یې راته سوالونه منتونه کول ویل ما ان بلاک کړو پلانه دی ما پالو کړه هغه ته ما ګفټینګ کړو که نه بیا مې هغه کړله ان بلاک کړله چې ان به بیا یې راته سوالونه ویل ما پالو کړو ما نه غلطي شوې ما ورته وویل چې ګوره غټ سړی به ما ته ځان ته نه ویل دلته ما سره ملګري ناستې ما تا زه ولې ان فالو کړی وم ما نه ان پالو کړی پته نه ته څنګه ول پالو کله کله ما د آی ډي پیری چلی پوه او ثینک یو رچیا خار کانا شیر شیا دا بدر آلا روسائی دا پای پا تیرے چلی یا تو پپا لگا تیرے دکی گا اس دا بندی پا روسائی پرشمن کو دکی گا رشیا بعدین دبل دبل سوی رو تلات آل وان ٹو تری روسائی میرا دا کڑی دا ظالم پوختو میں پیز دا کڑی دا والا مالکتو نو کم دی بند روپی کوئی نشو نو کوم دی 1 2 3 ہوتا ورته ہوئی
ना ना ما وتا د سیو نو ویل کانا ما او تو ویل چې ډبل کیو لا د سی مو ولا ها زړه می پې نه ها کیږي څه زاده خرچه را باندې کوي خو ما پې زړه نه کی د خزو پیسې ز نه خورم پوي الان دي لا الان دي يو لايف تراغلي هو هغه وي ما زه خود لا ما تعالى روسيا نو ها انا على دي زم اول كو لايف خدا تراغلي هو ده يا دي تا هغه تي ويزه ده ده خذو بيسي ما ده اه خبري وكري هغه وي كانه ما ده تيزه ده خذو بيسي فرام جاي دو دبل تاب نا لاست جيم هم جاري ايه تو دكي كي نا ستار تايم پورا نه شو 11 شو تاوی پورا جدی دے سوک زم کنی زم بس تو دکی گم دوانا پا یو ہیلو گے با دے نائٹ سلام کو لائک سانگ بندو کام مکتا ساو گائز ڈو ڈبل ٹیپ صحیح دا سوی پا پنیشمنٹ دوانا پا رامنی یو گے با دے سلام کو او زو دوانا کوزی گو لائک نا خا دا پنیشمنٹ جوڑا دی جوڑا پا گرزو مالا ستا پخلو من دی ستا پخلو من دی دوار نشتا ولی تو کله سوي او کله سوي مګو جوړا جوړا بګر جو کرا دوانا سلام ولي ما کو جوړا جوړا ګرځو ولي وعليكم السلام د نو سي پتا اور مې ګرځاو کو ګرځاو مې لا زمان بس کې ډېر ټایم دی ګای انا سلور نو کسان سلور وعليكم ګورو لا السلام راولې یار سلو داخلي کسان ګورنه ولې داخلي ګیم را باندې وګټي اس خانو مالته نه لاړو شکر دې يوبل ما يوبل ناشته بره ده غر کړی دي يوبل سالو يوبل کسان ګول نه ولې اي ما ضرور نه کسان دو کسان دو سالو دو دو واو دو گای دو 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 دوه دو کسان نور ولې نه وی کسان دوه يوبل کسان يوبل ما نه ثانك يو یو ریفاند بل مننه يو کسپل يو کسپل يو کسپل يو کسپل هلو یو بل یو نه وی کس نه وی نه وی نه وی زړګان ما نمې نه نمې نمې ثانك يو علي خان پر بیا رااله علي خان وګوره دې دې نه بده زغله پوښ گائز ڈبل گراولی وعلیکم السلام علی خان یار رشیا ڈبل دبل گراولی گائز ڈبل یار ڈبل گراولی کنا خدای در سر خوکا دا میچ رشیا دبل اوسو اپی پو یار نہ تھینک یو او جواد کان مننا ڈبل مننا ڈبل کی ولی ریڈی ویلکم سمنا په دې رشیا ته چالو شو نه او رشیا نشته د څه څه خدای دې غر کغه زی دروله ما بل ورځ مې د تدرې جازو نه شتلی به به ترونه مو ته خو دې کلرو نه وشتله رشیا ته ولي تا ته انا په نه باز زغون در نه نه کوم اواز سنا دار چې د سپېڅلې باز په در نه کوم ما ته در کلرو کړي نه ما ته څه پتا زی در نه کوم کا تابیدار هم سړیا ستاده پارا لال کړه مې ما Na basi gappi. Na basi gappi ya. Gai double tap. Welcome Apsara. Apara ora. Stada para zo lalkade mahima. Me char gaya. Ai pal halkade nahi. Wale nahi ya lal wale pachade dal ta nahi lage dal hai. Dwanu zek. So koi chena de lal. Jala ta shwi. بوت کې د خپل اړه پوښښ مانا ټول نه مانا زړګا لام آباد لره خوشاله نه پويګم زړګا په کمنټونو نه پويګم چې ګوګو د تناستم بس دومره شکر دی چې دا دومره کسان را سمینه ساتي کنه زه غواځي بوتل هم پاته نه ته چې ما باندې خلک څنګه دومره مې خو دا ډبل ټاپ هم نن اته لکه ته ورسو نه لاس ګوله دوو غنټو کې تاسو اته لکه ته ورسو کار د چې دا اوس 12 لک وي د سیمه کوي کنه غریبي ګور په خریبه د سوارې کم چې زم پی والا ځان دومره نازکه کې دومره جزا جزا کې په ایمان سړې وی لکه غم ماشومې لچې پاپړ ماپړ وانه نه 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 غاغو کې پوښ تا کم د ما باندې دومره پنیشمنت سره باندې وکړل کم نه نو ما خو لا درې پنیشمنت نه پتا وکړ
ټریک ته نه مات نه کړو، ټریک مې زیګورا جوړګا 15 ټریکا مې جوړ کړه، 50 مې جوړ کړه، 5 دې مې لگا جوړ کړه. پما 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 بانا نه الا ما نه یو کس واتس اپ نمبر غواړي کو کو 11 24 نمبر، 11 24. 11 24 والا ستاسو 11 24 تاسو او کنه یار الکه زړګا ده سا په پلوټ ده دا سپیک لاړ نه شي سپیک سپیک وای بدل می دنه واغستو شیر اب شیر در علامات کو نو پر شپړ خو دې ډاک زړه پاتې شو بیا سي ان شاء الله کلا کلا خو بغیر ان شاء الله بیا سبا خیر سره زو غپ لګو مننه مننه خوشاله اوسه کې الله پامان دا په تاول کو زړه خپانه شي د سینو چې زړه کې د څراچ ګور زدا قصیم ګور مننه مننه نه هیڅ خبره مننه خوشاله اوسه الله پامان ابا اوس وعلیکم